السلام علیکم، زم تاسو ورور تاسو ملګری یاسر علي او تاسو ګورئ یوټیوب چینل آی ټي انلاین اکیډمي. زه یو ځل بیا حاضر شوم تاسو ته د یو نیو ټیکنیکل ویډیو سره. نننۍ ویډیو ډېره زیاته امپورټنټ او ډېره زیاته انټرسټینګ ده. نننۍ ویډیو کې موږ نن دا ښایو چې موږ به پیک نمبر باندې واتساپ څنګه جوړو، یعنی د یو کې په نمبر یا کاناډا یو اس وغیرہ نمبر باندې به واتساپ څنګه جوړو. نو د ټولو نه اول تاسو ته مې ریکوست دی چې تاسو اوس پورې زموږ آی ټي انلاین اکیډمي چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم پریس کړئ. را به شو ټریک طرف ته. د ټولو نه اول به زه یو ایپ ډاونلوډ کوم. تاسو به یو ایپ ډاونلوډ کړئ. سیپ یو ایم ما آلریډي ډاونلوډ کړل، نو زه به اوپن کوم سیپ یو ایم. اوس مونږ ته وایي چې انټر یور ډیټیلز لاګین پاسورډ. چونکې زموږ اکاونټ جوړ نه دی، موږ به څه باندې کلیک کوو؟ ساین اپ باندې به کلیک کوو. لاندې ساइन अप लॉगिन के मूंग एंटर को हर से एंटर को परस के मादा से गड़बड़ से एंटर करो. पासवर्ड के बजाय एंटर का मादाम लांदी वापस बड़ा पासवर्ड एंटर कमा सबमिट पकम बिगिन टू यूज मानी बक्लिक को मुंतबदा लॉगिन शी अकाउंट पर जमूंगा क्रिएट शी दा बजमूं सदा से ओपन शी लॉगिन शो उस पर वेट को कनेक्टिंग ए इंद ची बड़ा कम कनेक्टिंग ए कार इतवा इंतजार कुछ दा कंप्लीट शी. اوکے دا کمپلیټ شو. نو را به شو دینه پس سیټینګ ته. سیټینګ کې مونږ ته مخامخ کاري مای سیف نم، یعنی مطلب د مخامخ زمونږه نمبر دی. دا به د دې نه کافي کما کافي را به شم دلته کې میسج ته او دینه به وزو را به شو واتساپ ته. کوم واتساپ چې مونږ جوړو هغه ته برا شو. ها دلته کې زمون سره کنټری کوډ دی، نو ته کنټری کوډ پیسټ کو. دا پیسټ کما نو 994 راغی دا کنټری کوډ شو. دلته کې به زه واپس نمبر پیسټ کما. دلته کې تاسو ګورئ 994 یعنی کنټری کوډ زموږ سره ډبل راغی. دلته به زه 994 دې نه ختم کوم. نیکسټ وکم دا آذربایجان نمبر موږ راکو. اوکے وکم. اوس مونږ ته ویریفیکیشن میسج راځي، یو کوډ به راځي مونږ ته. زه به راشم دلته کې به سیپ یو ایم ایف اوپن کم. دې ځګین کې اوس موږ لږ ویټ وکړو، موږ ته میسج راشي ویریفیکیشن میسج موږ ته دلته راشي. که تاسو وګورئ موږ ته نوټیفیکیشن راغی، را به شو ون میسج تاسو ته به ښکاري ده. دې باندې به کلیک کو. موږ ته لیکلی دی یور واتساپ کوډ 581509 581 509. را به شو دلته کې به انټر کو 581 509. دې ځګین کې به زه نیم ورکم. زه ورکوم پرس که چې آی ټي انلاین اکیډمي. نیکسټ مې کوم. انیشلایزینګ پلیز ویټ ا مومنټو. دا زموږ سره بالکل پرمننٹ نمبر دی. بعض نمبر داسې چې هغه یو هفته کار وکړي بیا نه کوي، خو دا موږ سره پرمننٹ نمبر دی. که تاسو وګورئ دا بالکل زموږ سره اوپن شو. دلته کې که زه راشم سیټینګ ته، تاسو وګورئ زموږ سره کم نمبر دی. زموږ سره نمبر دی 994403720895 یعنی آذربایجان کنټری نمبر موږ راکړی شو. اوس هم میسج کوم چې آیا دا ریل دی او که نه. نو زه به راشم دلته کې مای پیک نمبر، زه به دلته کې بلکې را به شم یو کس ته به ترې میسج وکړم. ټیک شو. مای پیک نمبر زما بل یو پیک نمبر دی، هغې ته به میسج وکړم چې های. نو تاسو که وګورئ بالکل هغه میسج سینډ شو، های سینډ شو. یو ځل بیا وګورئ سکرین ته رالمه، آی ټي انلاین ته رالمه، تاسو وګورئ دا زموږ سره نمبر شو. نو که ویډیو مو خوښه شوي نو پلیز شیر هم کوئ. او اخر کې دا ریکویسټ تاسو ته کوم چې دې میس یوز مه کوئ او څوک یې تنګوئ هم مو.